السلام علیکم دوستانو امید دی چې تاسو باروغ او جوړ یې تاسو ګورئ میک ټیک پښتو یوټیوب چینل دوستانو دی ویډیو کې منه منګ دا خایو چې آیفون پاور سیوینګ ته څنګه وړي خپل چارج ټایم څنګه بس یو کوي راځئ دا ویډیو ما سره وګورئ پاست په منګ لاړ شو سیټینګ ته سیټینګ نه بعد به منګ راشو بیٹری تا بیٹری نہ بعد بمنگ راشو لو پاور موڈ دا بمنگ آن کو موبائل پاور سینگ تو اور دا بار کم بیٹری آپشن چاہیے دبا یلو شی جڑ بشی یا ونگ بیک لڑ شو ہوم تا منگ رالو کپرس کدا پاور سیونگ آپشن تا سو کنٹرول سینٹر کی دے کے اٹکول گواڑے دا پاسٹ بمنگ بیا راشو سیٹنگ تا سیٹنگ نہ بعد بمنگ کنٹرول سینٹر تراشو کنٹرول سینٹر نہ بمنگ بعد دی مور کنٹرول تا براشو مور کنٹرول کی بمنگ بیٹری لو پاور موڈ دا بمنگا پلس وہ دا دلتا بیٹ شی بیاونگ بیک لڑ شو ہوم تا لڑ شو کنٹرول سینٹر ونگ واپس کو لگو لو فور موڈ دا دے راغلے دے دیکھ ایٹ شو دے دی جی نام دے پاور سینگ دیتا اوڑی نارمل موڈ تا ہوم اوڑی دوستانو دنور خو خو ویڈیوز کتو دفارا زمونگ چینل سبسکرائب کئی دا اللہ پامان